بسم الله الرحمن الرحیم درنلودونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو په دې هلې چې بیا هم روغ جوړ خوشاله و د خبرونی سره وسی درنلودونکو همدا شی وتاسي ديني لارخونه خبرونه ل شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بنګوري نن محترم لیدونکو په دې خبرې کو چې په قهر او وسک کې چې کوم اقوال او افعال د انسان نسادریږي په دمنه شریعه احکام جاری کی کنا همدارنګه پر ډیره داسې وختونه چې په انسان باندې غم راشي ډیر څوای ډیر څوک یې همدارنګ په خوشحالي کې ډیر څوای او ډیره کړنې داسې کوي چې بیا رسته د په خیمانی سبب ګرځي نو په دې باندې خبرې کوči په دغه شرایط او په دغه کړنو په دغه خبرو باندې شریعت څخه نظر لري پښتو نه د همدې موضوع د تحلیل لپاره سره په استودیو کې قدرمن مېلم ده شیخ الهدیس عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو تاسو درانی دون کې هم کولای شئ همداسې و د خبروونی سره اړیکه ونیسئ او د خپل پښتون جوابونه تر لاسه کړئ شیخ صاحب راغلاست ستوري مشه هر کده راشه الله مخ شالله قدرمن سره تاسو تاسو خپل قدرمن لیدونکو ته سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعلیکم السلام ورحمت الله وبركاته شیخ صاحب برخه تقریبا ریسلور دی خو عم دا لومړی برخي راخلود قهرو غوسي د قهرو غسه دغه ماده زموږ ټول نه کېږي زیات ده د دې په نور برخه وروسته هغه گیگو ک په سر کې بدیرنا و چې وېږي د غسه کوم ځای راځي کېږي د دې غاس باپڅدي ان شاء الله العزیز وبالله توفیق الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والا ما بات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال الله تعالى فرجع إلى قومه غضبان آسفا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسائل لا تغضب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دا چې قهر غوسه ا د فطرتن د انسان سره دنو د دې لپاره چې عام په هاوی ویو ا جزر د دې ماده باندې پوي شو او د دې په نوو اقسام باندې خبره بدوي چې لمړی د تقسیم او تعارف وشي بیا غین او رستم د دې باندې کوم احکام بنادي لکته چو فرمایل هغه ترشه ان شاء الله العزیز لمردی چې الله پاک جل جلاله په انسانانو کې د غضب ماده پیدا کړې اا ځکه اا کله کله غضب ته ضرورت پیخي اا کله کله حلم او بردباری او حوصله اا نو دا به ذاتي د انسان د ضرورتونه ده بله چې وی به ځکه کچرت انسان د غضب د مادینه خالي وي نو بیا د انسانيت اطلاق قرباني شي کیدله زکر رسول الله صلى الله علیه وسلم بغصه شو او د موسی السلام په حق لچې دا کوم او ټول د قران کریم متلاوات کړه دا په حق رم راضي داسې نو ضرورت دا ده چې فطرتن په انسان کې دا باید پیدا وي زکه په دنیا کې هر هغه شی چې اغینه واقعن کار اخستل کیږي د مثبت او د منفي دواره اور خونه بيدوي کاغه برق او بجلی دا مثلا کوموتر دغه غیره نو په انسان کې حلم یو طرفه او غضب بل طرفه دا دواړه چې کله په انسان کې موجود وینو د ژوند کول او امکانات کمېش انسان په حلم باندې وي هم د ژوند امکانات کم دی او کټول عمر په غضب دهم نشته نو د ضرورت چې په انسان کې الله پاک جل تعالیو دا قوا اخلہ دا د صند پداکیږي او خو د دې هغه ظاهري تعریف د کوم چې وایي چې هو غلیان او دم او قلب د د زړه کې کوم وینه دا په جوش راشي bale او د ژوند د هغه زاب د خل نو وایي د زړه وینې مورتخوټ کی نو دا تای صحیح تعریف دی چې د زړه کې د خپل د قلب چې دی قدرمن سره ساده چپ طرف ته پروت دی سینلان د د انسان د کنټرول ټول سیستم په د قلب کې دی د قلب بیا مختلف برخونه دي یو حساب مکمل د دې چې هغه کم چې قلب روحاني ورمن اطلاق کېدلی شي د ایمان د 파ری اختصاص شوي دا <تصفح> <معنی> ولا ما يدخل الايمان في قلوبهم او یو حساب د قلب چې دا محبت ته خاص شوي دا چې مثلا د الله سره محبت د رسول الله صلي الله عليه وسلم د نور هغه په قلب کې د غوزان تمرکزیت لري ا درنګي د غضب د پاره په قلب کې وقوي خودل شوی دا چې د قلب یو حیثه د غضب د پاره اختصاص شوی دا مالی. یو حیثه د خوف د پاره دا یعنی قلب داسي یو مرکز د انسان د کنټروله د امنه چلته مختلف لینونه دینونه د هر شي د پاره خپل سیستم علاج کوي د قلب خود. ا عجیب یو مخلوق لا یو عضو په بدن کې پیدا کړي نو غضب د زړه د وینې د وحیسی د جوش په وجو باندې را پیدا کیږي چې کله لال توینه په جوش راشي تبان آ... چې کله او بو جوشي کې د غین یو بخار را پورته کیږي درنګ چا ل توینه په حرکت راشته تبان د دا انسان داخلي سیستم ډیر ګرم دي کله چې د غضب پیدا کیدو په وخت کې چا غزبا ورستوي نو دلته د وینې چې په جوش راشي دین یو بخار پیدا کیږي بخار مستقیم راځي په با مغز باندې اثر کوي چمهزبه داسره کې انسان هغه اظهارای یا د وچ پلي په توشوالي باندې یا د خبرو په تیزوالي باندې یا په سوک څخه پیړه باندې هغه عملیکي ترسو پوري هغه بخارات یا هغه جوش د پردګی پیداده نو هغه ساکن کی اوغلیک دا د دې دغه تعریف دی تعریف دا چې د څن پېدا کیګ بیا د دې دوه قسمه دي دولته چې کله ورشه بیا معلومات کیږي په قسمه تفصیل ترازو خوړی کاخو السلام علیکم ورحمت الله زموغه غواړی؟ آوړم. مهرباني پښتنو په. آوړم، و علیکم السلام علیکم سلام. مهرباني. پښتنن داداسي هغه د دې ما. پښتنن داداسي مونږه موشدم کوندا هاي یو نیمه لرکوې فریبا په کور کې لری آوړم. دیا د موږ ځکه کی یعنی موږ چې دندهونه پاره کوي هغه تاسو یو نیمه لکاورنیک په کور کې لرې یو نیمه سماله خبرونه ګره شیخ صاحب دې معلومات درکې شیخ صاحب را موضوع وتا او نو ډولونه چې دی غضب مذموم ده یعنی بد قهر بد غوسه او یو ممدوح ده یعنی خواجه شریعت غاخو خیج بدوی <تصفح> نو دا د ممدوح یا د مذموم د خو بد غوسم خواله بدوال لري بله <تصفح> بیا د هر یو ځان لاس باب دي نو کله کله هغه څه چې د انبياله سلام یا د متقیانو خلګوی د هغه غضب ممدوح حق وخت کرا دی چې کله د شریعت خلاف یو کار وګوري د ځان شخصي په اړه بنیس نه غضب کی د انبياله وسلم خصوصيت مبارکه او د لپاره دلیل د چي زمنګ سيدنا موسی عليه السلام چې کله د تور غره ته لاړه اولته ز بني اسرایل هم ځان سره بوتله چې هغه طرف ته تورات راوټي او الله پاک ورته چې صلیخ ورځ بطروجه ونيسي او بیا براشته دلته بتات تورات حوالہ کی او او تورات به د نازلیک موسی علیه السلام صلی الله علیه و رحمه خو تکلیفوم وست او روان شو بیا نو تورغړه تا دغه علما هداوی چالت اعلی صلی الله علیه و رحمه دې تیر کړي د روجی عمل ته نیولې تور سینا کی نو دلته هارون علیه السلام د موسی علیه السلام جانشین پات شوې ده خلیفہ او قائم مقام چې د قوم سرپرستی وکړي دلته چې دا خبيس سامری را پاتید د دا قوم د گمراهۍ د پر ازباب برابر کیمیا دانو سنس کې ډیر مهارت درلوده دته د تلاونه د د خوشي او شکل جوړ ک چغبا اوازونه کوله او بس خالد رااته شو رقصه واتنې شروع ک علامه قرطبي وای او بس سمیر ور دشت دا داسته له ده موسی علیه السلام غلا چوی ده بل طرف ته تلای ده الله تعالی شک یعنی دوی الله تر مقام او د مکان قائلو د مکان قائلو د دوی عقیده و چې دلته والله نو بس هارون علیه السلام ډیر کوشش وکړه چې دا کارونیشي خپل زحمت ويسته خو هغه څه چې د موسی علی سلام سره او هغه هارون علی سلام سره نو نو همداو چې دلته هارون علی سلام پاته راغی کوشش وکړي چې دلته مثلا داسې ونشي چې موضوع قتل ته ورسیږي حتی هارون علی سلام خدای وې چې نږدې و چې د ما قتل کې بلکې مدلتا الله فق فرمایي چې کله موسی عليه السلام را او ګرځیدو فرج علاقو می غدبان سر غوسه خو دې غسي سره یو بل کنټرولر دی مقوی دی د تقویہ کووننده مومیت چورتاوي <تصف> نو غد موسی عليه السلام سر اسفه د امر سره بله چې غضب نو بیا په اخري جو او جو جوش ته ورسې دا چې روان نو مبارک ځان سره تورات اټوټیم راخېستې دی او را روان د چې وکړه خلق خوسته ساجدیک وای زما تکلیفم ټول له خاور سره خاورک نو والقا الواح والقا الواح تختی وارته ولي خوسته دا دي ته وی غضب دا دا حالت پراس په انسان باندې چې دا خدای الله د دین خلاف شوه د دلته د د س سلی دلی او چاغه د د دوره د ټوټي په غورځولو باندې نه نه پښیوي بزن پوینش بزام بزام نه پوینش دا دی دا یو دا د غزاب اسلیات چې کله ته د الله د دین خلاف شوي دی نو چراره نو غصه پدې چرته کې نه ستله نو بس فورا ني هارون علي السلام د ګر نه راو نو چرامینو راکښ او یو سره یو لاس ورته بده سر کې واچ مصالح اسلام له هارون علی السلام مشرم هم ناورت یبن ام اېده مور بچیا اوس یعنی د څنګه چې کوم سوق مو دنه چې تراسه په سوق نه خلګو جل اه هو تیار ریکارد لره تیار ریکارد دله ناورتي چې د مور بچیا نه زرد رحم خبره تر وکړه چې ما په دي ګناګار امتیانو کې مې حساب وا دوی جرم دا کړو خپل عذر او توکه خو خیره غو بچاره پرې خو خو اوس او بیا نو دا غو سلام نه سړېدله چې حالونو علي سلام ته دا جزاو ورکړل علما تلې کې چې د پیغمبرانو په منس کې اوراز وي که بل څوک د پیغمبر ګيري تلاس واچي غديمان نخلاص خو د پیغمبرانو خپل منس کې سلام سمفيان دي کنه دوی ته مشکل نشته قران شریف چې قران شریف باندې کې دي مشکل نه کنه دوه کتابونه خو بل کتاب قران شریف نشي خو بل څوک د حق نه لري د هتا د خبره نشي کوله چې پیغمبر ګيري د څوک لاس مخته بله دارنګه د دا صحابهو د قصته د صحابه خپل منځونو کې چې کوم مها شاجریو جنگونو راغلي په دې کې نور اهم خلګوتد بحث حق نشته چې په دې کې بحث وکړو <applause> خو په دې باندې د موسی السلام غضب سول نش بیان وو پس دغه پس راغې ساميري پس راغې نو ساميري دوی خبيس داسه کار وک مساغر دوی چې فقابات وقبزتهم من اثر رسول فنبستها وكذلك سولت لنفسي پس ازرخو عائشات میو. وسال السلام په دې غضب کې د خلین یو یو ز زهرجن خیره وته دا د غضب اثر وه ان <تصفح> لك فی الحیات ین تقول لامساس زال له په داس غضب گرفتار کدا اوس بل غضب چې د الله په او د الله نه په د باندې و وخت چې بیا با چغه وای چې ماته مل نه زده کیږي نو دا هغه غضب ممدوح دی چې باید مصالحه وکړو بله نو بعد لګین دلته لا غضب سول نشو دا درې دغه چې مرحله دی ډیر سلامورم ته لا تاوش راغه نوروزن باد arena دا دغه راوخ استه د خوسی بیا دیو دا اوسپازوم او تی کتی کبه کړم بیا په دریاب کې ورواچو واستګه هغه ست د دینم تاسو بخلاص د خوسی دا زکه د خوسی دا د شو. عبادت شوق او رغبت دوی سره ورنځکه دا شکر او تجو <تصف> دا د دې تغزاب ممدوح وای غزا خ غزا خو خ غزاب دا به د وش مثلا کو تر اغلی اسوګ بلمازه ده زامن د سوګ مونږ نه کوي نو غضب ضرور ده چې وی کی یا د الله د دین د رسول الله سلام د سنت خلاف شوی وی ال ته غضب کول د مسلمانو پر لازمي دی هم ده <تصفح> باندې ثواب او عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیہ السلام په شخصي منافیو باندې چر د چاته نه غوسه شي مگر کچیر ته د الله د حکم په هولانه شوی بیا وس غوسه بیا چې غوسه نبی علیہ السلام بیا په مخ مبارک کې او اثر معلومې ده د غوسی دا ممدوح ده دا د انبياونا دا ولياونا دا, دا, دا علماونا دا نقل دا. او دا حتی د عمر رضی الله عنه مبارک څومره د غضب واقع راشه دا خلاف لیدل بیا غوسه شوه دا. کخپل زويده ک هر څوک دی بیا سم تهدید کړي دی هغه ته جزاوار کړي زجر ور کړي کوالیان یو کټول مکمل دا, دا ممدوح ده دا،, دا خده دا. دی باندې مون مسلمانان مامور یو چې یعنی دا خو مون واقعي را نقل کړي اوس دا په شریعت کې زمونږ له پاره یو یو درس دی چې تاسو باید دا, دا هغه وخت چې د الله دین د په هولانډګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو باید غوسه شئ بله دویم قسم غضب چې داغه ته مذموم یا بد غضب وي چې هغه باید غضب نه وي هغه د منافعی شخص یو د پاره د خپل شخصي منافع د پاره غوسه کیږي ستاوان د مال کې کړي تاواني شي مثلا او بیا څیر څه دخل نه وو ته غضب شي کار شي یا مثلا دا س یو څو ګوري چې باید هغه کار شوی وي قاعده د مزاج خلاف ده د شخصی منافع غټې په خو سوال لاندې راځي ال توربانې غو سکیږي نو ده ده <تصفح> <تصفح> اللہ اللہ دا د دې لپاره کې به شریعت شوی یو صحابيغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبی علی السلام تویماته خبر وکړه چې بس مختصر په عملو کو جنته ترلاسه نبي عليه السلام ورتو اله تاغ د بیا ورتو اله تاغ د بیا لا د ریز لغه پختنه کړل نبی عليه السلام جواب ورکړ نو دلته دا غضب چې د مضمون دی <مجنع> اس په کور کې په خپل مرمن باندې غصې په ماشومان غصې په کلیوال غصې په مقتدیان غصې یعنی اوچ بل همیش چې پا وی پاغه کې یو صلوات الله علی کل سی او مس هیڅ پکې دا اوچ وی له اخلاص نه پیدا کی دا غضب بیا مضمون بله دا غضب چې د قدر من سره سینو ایمان ختمي بیا غضب چي دي کله ایمان ختم کی کله عمل صالحات بیا ډیر نقصان ورسي نو دا دا د مذموم او دغه اوس دا, دا په خپل د غضب یو نمونه دی قدرمن لیدونکو ته د قران کریم پرانا کوي بیا به ورستو احکام وتره منګ <مانگ> چکلا سورہ فاتحه وایست سراط سراط نو د هدینة صراط المستقیم صراط الذین انعمت عليهم یا الله مونږ تلار مستقیم خو یا لار ده کسانو چې تاور باندې انعام کړي غیر المغضوبین نه لار ده هغه کسانو چې تاور باندې غضب کړي هغه خلق چې مغضوب علیہم دي چې په دې باندې غضب ده نو دلته یا الله دا وی لار مونږ ته مخیا <مانگ> وعلمال توجدا یهودیان او ورستو بمدا تفصیلم راضی چ په سورای بقره په قران شریف بار بار ذکر کو باو بغضب علیهم غضب په غضب باندې دی باندې راغله نو دامه غضب علیهم خلق په دنیا کې هغه نسل یهودیت بله ولی بقتلهم الانبیا دی پیغمبران و جری داسی اعمال کړي دي چې هغه د الله د دین خلاف د الله د حکم خلاف د دوی باندې غضب راغله او وبقولهم قلوبنا غلف او بل بدوی لچار مون په دین نه پویږم په ژوند باندې پر دی دي یعنی هغه نارو خبرې ناروا, ناروا کړنی سبب د دې شو چې دی باندې غضب شو بله رب العالمین هم د غضب یو صفت لري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث قدسی ده چې رب العالمین چې کلام د غضب او رحمت دواړه پیدا کوي <laughs> خاندته و باریکی ته اشاره <laughs> کوي چې دا الله ته نسبت د غضب کیږي او مخلوق ته دا فرق لري <laughs> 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 موندله تعریف دا وکړي چې غضب په انسانانو کې غیلیان او دم القلب هغه جوش د وینې دی چې راشي کنه او بیا بوخار مغز باندې اثر وکړه الله د دې شانونه منعزه او پاک ده نو کله چې الت الله تنز په ش الله غضب شوي ده یعنی دلته اسباب د لعنت اسباب د عذاب په دې بندگانو باندې برابر دي نو دالت معنا دي بیا نه دن... الله تنز په توشي دا معنا ده رب العالمین چې کله رحمت او کله غضب پیدا ک نو الت وسره دا اولی کله چې غلبه رحمتي علا غدبي رحمت می په غضب باندې غالب غالب دی یعنی د الله قهر او غضب کم دی راضی خو چراغه بیانو بیانو انسان تبا کوي کلیو خارونه تبا کوي نسل تبا کوي هرڅه ختم شي د الله غضب نه دی الله مونږ او ساتي امين زکه غیر المغضوب علیهم دا زمونږ بار بار منځکه دعا ده زکه دل تدا دغه نشته د لعنت دعا چی غیر المغضوب و ملعون بکنه ده دا لعنت سره چې چارې ماره کیه قذر مسیرس خو د غضب سره چارانه کی غضب دی روساش ک الله الله چې بچا باندې غوسه شي بیا نو دوغی هغه ټول خرابې نو دلته یو فضل دا و شو چې ادا الله الرحمت په غضب باندې غالب دی مثلا انسانان په دنیا کې داسې عمل وکي چې هغه باعث د دیوی چې په دې باندې غضب راشي خو الله فیصله دادا دا دا چې رحمت په غضب باندې غالب دی نو غضب زر نه راول نو دا چې کله الله ته نسبت وشي ترازونه اوس راځو دې تقدر موږ سره سم دغه د غضب د مذموم او د ممدوح مراتب ذکر تفصیل ترازو خوړی که اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غاوري اورم وله خو راسته لمه شي نوم درته وای پختنوکه ا خالده ما او د ننګرهار ها ډیر ستړی مې شه مهرباني سره ته زما چې یو دو پښتنی مولسته محترم نه لمرې راځي دا نو کان ورزول بار دي چې ځینې خلک وې دا غناله لري به تاسو په اړه باندې معلومات راکړي او زموږ په پښتنه راځي زما پلار دې خلک نارو وهنه ما یو څېدا چې دواره ته هیڅ نه چاغي باندې ورته یو بده موهیا موږ پلان امده کړی قربان دې مو چې سره تخو ساماده خبرونه ګوره شیخ سیون ان شاء الله په ډیر تفصيلي معلومات درک مخه ته درنولیدونکو لاندې د ملرو چیرته مزه له خبرونې سره پات شي درنولیدونکو به اهم ستړي مشه اړیکې لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږه ګاوري مالی اورم ته وو مهرباني پښتونخوا کې اور یو پښتنې لږ چې وڅې مونږ یو لږه کنا چې ته د کړه مونږ وای یو نظر مړ له یو ډیم خیرات او کله نظر د پاره هم یو سمې مونږ ټول خیرات کول کو کنه چې نا کوټ نیو ستاسو هم بری د کنا کور کور د پاره تا سوسره کم نظر منل یو داس یو پسم نظر منل یو پته مو خیرات وکنه یعنی ټول خیرات کو او کوکور لپاره ورسان ها زکاوایخه لکور غم پکې خوري ها چې د جمعہ مولای امام کنه باید کومه داغه ورته ول ریشرایت کنه چې هغه ته باید دمشې مشوره کړل شي او کومورې خپل کور ول ریش جمعہ د امام او هغه دی کنه بیا ونده زای څور ترازی دی مېشتي مالمی هغه ته د مېشتي مشوره کول پرې کول نه مالي لازم دی که څنګه دا زو په څنې مولکې ته څه و خبرونه ګوره شیخ صاحب دی معلومات تر کې راځو شیخ صاحب موضوع ته او نو د غضب دغه تقسیم یوه کټګوري جوړتوي آ, شریعت وی بهترین کس څوک دی هغه دی چې په ځند غوسه کوي یعنی غوسه یې زر نه راشي ا په تیول غضب او کله چې دا غوسه راشي زر ختمي بی دا خته ها او بد سره هغه دی چې زړه غوسه کوي غوسه به دوامداري به بتر کنټوليږي نه او غوسه راکینه کوي بیا خو تباہ شو خلک فلان کې وښ کینه وښ کینه دا نو دا شریعت نه دا خوخی او د سېدال کائنات عادت مبارک دا و چې زر نغوسه کړي غوسه به شي بیا غوسه ډیر زر سره دی <تصفح> او نبی الله سلام الله عليه وآله چې کله غوسه شي په غوسه کې به ابتسام کوو زین دا عادت پیور سره دا دا د د مشمانو کې مشته او چې غوسه شي به له غوسه دیادو تللی دیادو او دا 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 خو داون بیا و دا څو <تصفح> نو دا په انسانانو کې به ترين دا کاسته او د رسول الله او د دې کټګوري دا لومړی دا دا, دا, دا چې انسان خپل شخصي منافع له څور کې د طبيعت او مزاج خلاف یو کاروشي د احساساتو خلاف کاروشي د اغه غښتنه اغه پلاس رانشي نو دغه وخت کې په انسان کې د غوسي اغه جوش او اغه خروش او غصباب را پیدا کیږي دلته د دو ویني جوش په راز زکه دلته د انسان غښتنه کله چې د اغه خلاف کیږي الته پزړه باندې منفی حرکت راځیلته بیا نو وینه په جوش راځي او غوونه چې په جوش راغلا غینه دا د غوسی د حالت پیدا کی, کی. <تصفح> اغه کسان مثلا د دین خلاف یا شې د الله په دین د الله په حکم کې سستی کړو مشهور واقعې بار بار مونږ ویل اغه د ریکه صحابه چې جهاد ته بوک تلل محمد رسول الله صلی الله پاک د دوی توبه قبول کړ نبي عليه السلام ترې خوشاله <متحد> ا بیا الته د غضب هیڅ اثر نه او یعنی غضب کې دل د الله د دین د پاره د یو یو مرتبه ده bale دا سه په مضمون کې مراتب دي زین دا سه غوسوي چې اغانو بیا غوسي په وخت کې د کورستو زمونږ هم د غوي چې خدای نه خواسته د خپل ځان او د خپل ایمان د هر څه پر نقصان وس وس دغه چې کله غوسره شي شریعت ولې وای نبی علی السلام دوک سوال درچه خپل مې څخ سره وسو او دغه د غاڼه رګونه را پرسیلې نډیر غوسینه نډیر غوسینه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل کډی په دغه وخت کې هغه کلمې چې ماته ځړی کډی وي دا بتن لاړ شي چې لا حول ولا قوت الا بالله دا ده او کني وی چاغال ته دا او د س ترتیبو کې او کولاړ و کین یو چکیني تکو کې دغه غضب اثر ختمی مننه شیخ صاحب ډېر کلرو السلام علیکم ورحمت الله كامل لازمو غاوري لازمو غاوري السلام علیکم تاسو السلام و وړاندې کوو وعليكم السلام مرا بهني تمام ما دښنه د خپل نه د وی چې یو د ستا کوم دوا تی اشر خپل ما شکې ورتي هغه د سینه د مریض دوا یې د چې شي د مریض د سینه د مریض سینه تکلیف لري نه و تکلیف لري ښه خبرونه ګوره شیخ سه په ډیرو معلومات څخه برازو وس کله چې قهر غضب د خټول تشریح لیدونکو ته وس رازو په دغه کړونو معنی جز بعض خلک عمل کوي مطلب هغه په بد قهر ته رازو بعض وخت کې انسان څنګه په غوسه کې حتمدا س یو چویل کیږي دسیو کړنته تر سره کیږي چې خکاره د شریعت خلاف بیا دلیل کوي ولا ز په غوسه کې وم کنه په ځان پوینه شم مثال په ټوله نه کې یو شډیر دی تلاق تنه کوي تلاق ډیر په غوسه کې استعمال کیږي کوم کې غوسه غوسه بل چا سره بل چا تراغلی حالت زوره سیکنر سکور کې خوځي کوي کاي کړ لاړ تلاق کدا کردو کو تلاق حنا یا هم دغه غوسه شي په معمولې چمڅي دیکچي مانی وې په ما تلاق کنه درې ولې سندې پک کړي بیرستې سخت په خې مانی به ګر زیرا ګر زیرا زو زده چې دغه کړنه چې دی په غوسه کې وکړه شریعت دې په کوم استرګ کوي شریعت نوټ کوي ځان سره کتیری کیتی ها قدمن سره سمون چې مخ کې ویل دا غضب یو ګرمایش دی ګرمایش خاصیت او خصوصیت چې دا د اور دی bale کله چې په انسان کې د غضب ماده پښو شورش راشي حرکت کوي ابلیس زنده ورسی شیطان راځي هغه موږ نور پیدا دل دلته دا دوه اندیوالان شي سره چې دوه اندیوالان شي نو دلته دا د کېدې غضب کون کې چې وس ارز دخلین او باسي نو دل تکل کل داسې الفاظ دخلی نو باسي چې هغه لک تاسو ته اشاره وکړه نو فقها او د دین محققین دا تقسیمې بیا <تصفح> ا لومره دا چې زین غضب مرتبه د اعلى مرتبه تورسي یا مرتبه د انتها تورسي ال تبع عقل مغلوب کی کاملا جنون حالت تسړی ورشي او د عقل چې د داد دا غضب نه متاثر کېږي کله کی. چې مرتبه د جنون تورغه نو په دې باندې شرعي احکام مرتب ندي بله دا به ورستوي چې دا څنګه معلوم کېږي اونچې هغه غضب سوا معلوم نو په دې باندې شرعي احکام مرتب ندي مثلا خلينه زوجه تلیا ده په دې باندې د ماخوز نه ده زکه کلچی د چانه عقل زایل شه ته تا شریعت مجنون وای د مجنون الفاظ د طلاق و غیره په دې باندې احکام نمبره تطبیق دویمه مرتبه دا ده چې هغه د متوسط حالت ته دی ځان خپل په خپل کنټرول کې ده په مغز باندې بوجره غله ده خلاص د جنون مرتبه ته نه رسیدلې بیا دلته علما او دوا قوله ځینې علما په دې احکام ورتب بلی او ځینې نه بولي په دې کې زمنګا ا مسله کمدار چې په دې باندې احکام مرتب دي زين ها غضب دي چې هیڅ آثار پس مغزوب بو بوت په مغز باندې نه راغله بس اسی ساثار آس د غضب راغلو اخلوکي لګوچواله پیدا شه نور له خلینو د الفاظ او د په اتفاق باندې په دې باندې احکام مرتب کی <تصفيق> <تصفيق> بنان ابتدا او توسوټ کې چې کوم غضب ده فقها په دې باندې فوکس لري چې په دې باندې د غضب وخت کې د غضب او یعنی قهرجن هم طلاق واقع دي همکه خدای نه خواسته د جيب خلین کمل فازو ته په دی باندې احکام مرتب کیږي کدي رتداد بیو کغیر ک مرتج خدای کفر یته نو نه الفازو ول نوو ذ بالله په دی باندې کیږي اوس هغه زه او چې احکام په نه مرتب کیږي هغه څنګه په شن او هم دغه دا هم په انسانانو کې دا راسی یعنی ک دسی وای چې 30 فیصد انسانانو کې دا شرازی چو واقعي او چو واقعي زکه غضب چي د انتهائي مرتبه تجربه سيغي د دي بر تعدي حالاته باندي بي چلي رساته کم از کم وخلغي مثلا يو سره غضب دي وي له او د دي نیم ساعت شل دقيقه بعد بر تعدي حالت تراغه د غضب بن احکام ورتب دي ها زکه دا زمانغه يعني مسلک نو دي سيرت صاحب چيزه د ډاکتري طبي د غضب تو طبيم داوي یعنی کوم متخصصین چې د انسان د مخزونو دي هغه وایي چې په انسان باندې کوم مثلا د خفغان وخت راشي انتها درجه دریو راځي دا. دا دریو راځي بیرته عادي حالت ترازی درنګ جنونم چې راشي ور باندې انتهايي درجه د دریو راځي دریو زونو مخکې بیرته عادي حالت ترازی دینه چې هغه شي بیا ممتد لولونه شو کنه او کم اس کم چې ده هغه چلي رساته ده لتری ساتونه چکم یغته غنو ويل کی غضب یعنی جنون نویل کی جنون نشته او د دې د دقیق تحقیق زیرا د طب ډاکټرانو کوي اصلا د دې منبچ د حدیث شریف ته <تصفح> مثلا رسول الله صلی الله علیه وسلم <تصفح> فرمایي چا سره غوسه شو جنگ دیو غوسه شو کنه درې ورځو پورې ته اجازه ده چې تور سره خبرونه کیستا د غوسه بتر کنټول کی دا نو کم غوسه د دانو په درې ورځو کې اخیری نوکه چیرته انسان دغه سي حالت ته ورسي چې د خلینو الفاظ وته بیا ورپسې مثلا سارا ته بجوي نه لاس یو د لا په خپل حال نه ده په خپل حال نه ده کله پختنه کی ز کم ځای کیما ورونو <تصفح> او کور کې ناشته خامو لیک دفتر کیما دفتر کې کی، کور کې دا خبره هر څه د کنټرول نه وته دا, دا مرتبه د جنون د او د انسانو کډیر کم راسی بله <تصفح> <تصفح> نو ځکه اکثره جمهور علما وایي چې په غضب انحکام بنا کیږي دا چې د جنون مرتبه ته زینده وي مجنون دا دا دی هلته د غضب باعث د دې چې د جنون ته ورسول بن احکام رتب ندي بنان هغه څوک چې طلاق واچي او د سغ غصه دی او خوب رپیږي نو د طلاق واقعيک ها اه د طلاق په غضب ځکه اکثره باعث د طلاق غضب ده ځکه اکثره د الفاظ چې څو په غصه شي بله مرمسر جنجال وي اقتصادي مشکل خدانه خواسته نورته حالت په د باندې وینو د غوسکیږي نو, نو زکه طلاق چی <تصفح> اوس کچیرته په غضب باندې طلاق واقع نشي نو په عمر به طلاق واقع نشي لا ماشا کچیرته کم سره په خپل تبه تر ازي خندا و راځي ولې ک طلاق دا کچیرته مني کیږي او ولې طلاق ولې اولي کی دا شي طلاق راځي غوسکه راځي نو غوسکه طلاق مندنه شهب به هم اړ کوله علی سلام علیکم ورحمت الله نسب لازمو غا ګوري ها مهرباني پښتنه کورو السلام علیکم وعلیکم السلام واوره مازه تاسو پات خو غواړو چې تاسو غواړو پوښتنه وکړي مولوی صلاح رئیس د سهار مانزن اوروستاس فرض دې کړی یا سنت کولې شي سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب ډېر معلومات درکې مخه شیخ صاحب رازو د خو یو طلاقو باز خلک کې فکر دی د قهر په وخت کې د خدای ومنکر شي یا ته قهر په وخت دغه کار کوي یا کله په چا باندې غټ غم راشي غټ غم راشي نو ډیر داسې الفاظ وې غمن ته حتی مثال کې منور ولیکو ويل کیږي خزموي نارینه موي بعض خلک په قهر په وخت حتی اسمانونه تبدیر دي وي همدارنګه عبادت تبدیر دي وي حتی چې خزه یو چاپسې غوسه شي هغه ګیری ته بد راتوي د فلانک ګیری څاوتې تي تورته زمون ددون کې پدې پويږي ټولو نه کېدلی دی دغه شی شایان ته بد وای oh. دا بیا څنګه دی دا دو تقسیم بورتو مختصرو mm -hmm. یو mm -hmm. غم دی چې په مغزبانی حمله کې یو غصب ته دی دوړ کې تفاوت شته بله mm -hmm. افغانان په غمونو کې غرق خلک دي خو هغه څوک چې د غم د وجنه دغه شی الفاظ وایي دا ده رسول الله صلی الله علیه و سلم دوه مته خارج خلک دي ها رسول الله صلی الله علیه و سلم دغه په وخت کې وای چې لیس مننا من شق الجیوب وزرب الحدود ودع بدعوه الجاهلیه دا ودع بدعوه الجاهلیه د قالفاست معنی اوس کچیر ته غضب مثلا غمر باندې راغه یا خان خپل گریوان سری کوي وختانش کوي په سر خاوریا چی دا سخت مجرم دی غناګار دی لیس مننا کی دا علما دا تعبیر دي یا تعویل ودع بداول جاهلیت اندغش الفاظ دخلی نو وستل خدای فقط مونږ لیدلی او د امر کول په منګرا واسطه دا الفاظ استعمالول دا کفریا الفاظ دي بنان په ګنای کبیره باندې دلته وداع بداول جدا ګنای کبیرات بله یعنی په عظیمه ګنابه باندې گرفتار د فوري په الله ته توبه وباسي دا د غم واجهه دا غم واقعا په خپل باندې راځي زيني غمون داسوي چې هغه عقل به مخه وکی بیا په غو ان انسان نه موخزه کې انسان ضعیف دی ورسته چې د کله په هوش راځي هغه عقل بیرته عادي حالت ته راځي موږ مخویل کړه د غضب وخت داسې باني دی چې یو مثلا زما عقل په پوی نه شوم نه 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 دا الا ماشه پډیر کم خلګو د حالت راځي نو په دې وخت کې د غالفاز وویل بیا هغه ماافت ذکر چې عقل ته په کلی سالپ شوه یو دا رنگي د غضب مهرباني د غضب په وخت کې م دقیق قصه ده کغه غضب په داسې اندازي ته ورسیل کغه دوه مرتبه چې منغوي دي مجرم دي کغه ش الفاظ د ارتداد زنادقه وي د انسان د دنیا د اسلام د دایره نوځي مرتد یا زنديق شمارل شي یو بل په قصه و ډیره ګرمه او زمونږه بډیر زینو کې د خبري خطا پورته کیږي مثال د خارج شوق او زیات شوې خلګرو پات امریکا ته نورو ملکونو ته شوق زیات دي هر سړی چې وګوري و وای زم زمو ورته چې بعض لږ افغاني به چې پهنی خوبه سیراده لری بخ کلا ک په خا دته راځو دي ته بعض خلک لا بیا چې بحث کې و سره لکه نیو خبر شروع کې نه مړه کاش کې یهودان و دینه وغه خو کاش کې فلان و دینه وغه دا څه حال ده دا دا تاسو چې وای چې کاش کې یهودان و یهودا یا یهودان و یا یهودان د مسلمانانو نه خدي یا کفار د مسلمانانو نه خدي یا مونږ غینه مونږ ډیر خدي داسی الفاظ وی بیان دی مان سره ټکر دي علامه هي تمی کتاب لیکل زواجر ان اعتراف القبائر باغی کې په دی باندې مستقل باب لگاول چې دا کفری الفاظ انسان د اسلام نه کاملا اخلاصي صرف یو تاویل وي یو انسان د بد راضی بله هغه انسان د بد وجنه تاغه تکم بد خبرو وکړه نو مجرم به ګنای کبیره یو په مجموع کې دا وایي چې کاش کې يهوديان لای تلای تا دا د لایته د لفظ لاندې کاش کې زه يهودي و نه اوذ بالله کاش کې 플ان کې و د دین خدا د کفرې الفاظ متاسفه انا زمون زين افغانان مسلمانان رونه خويندې د کم مطاليده وجنه د دین د نه خبرې د وجنه د الفاظ ویل دي هم دې شک نشته وی لاله گیادي بله دا قدرمن سره انسان کافر کوي مسلمان کافر کوي دال کفرې الفاظ یې والا ردي پر موجودا فورن الله ته رجوع کی تو بوه کی او کلمه د طیبه د شهادت کلمه بیا د سر نه وایست یو اخرې پوښتنه چې دام په دې په پټره بیا په فیسبوکونو کې ډیره خته پورت کیږي مثال د یو چا په نظر اختلاف د اسلامي امارت سره دوی سره په نظر اختلاف لري یا بد د مخالفي دوی عموما بیا ځکه جنجار د اسلامي امارت سره ده هغه سره د نظر اختلاف ده خوله را پسیږي جمعت پسې بدری دی وي نو مولا نو عالم پسې بدری دی وي نو هغه قواره چې د عالمي ګیره ولري پټکی ولري هغه پسې ردی بدری وي دوی هم آمدغه ټکر سره هم یقینا قدر مون سره زین خلک دا سي چې پزړه کې دا او قدې لري د اسلام سره د زهارهولو فرصت دوی ګوري دا سي بانی وي د اصلن قلبا مسلمان نوي نو هغه وخت موقع برابر شو چې پلانګي د سکارو کنه بنا زبدا خبره ایظهار شاعر الله ته توهین په هر بهانه چې کفر دی یعنی عالم شاعر الله دی او شاعر عالم شاعر الله دی جمع شاعر الله دی اذان د ټور شاعر الله دی په دې کافر کی په دې باندې انسان د اسلام د دایره کاملاً اوږی قدر منسره صرف دومره خبره ده چې زه ته احمد محمود باعث دین شي چې خلک مجبور دي سیاقوالو ته بله مونږ به خپل مسؤلیت خپل کرن لار ځکه مقتضا نه دي زین وخت د خراب عمل د وجنه ا هغه خلک دې ته بايش دې دا کاروکی که بیا هم زده دې بايش شمچا کارو هغه سړی په کافر ده د کی شک نشته د اسلام دایره نه اوته ده خو جرم کې مونږ سره شریک کیدل شو دا خبره ده مہر په انداس باندې ورولله مننه شیخ خبر ازو د پښتنو نه دونکو پښتنو ته ماریه موي چې مور مکنډه دو یو نیمه افغاني کور کې لرو په منځهکات کې ا خاطر موږ چې راشه د کنده او د یتیم او د هر کس چې وی خوش دومره پیسې ولري چې حساب تر رسیدلی د ان حساب تر رسیدلی پیسې یې ولک او بیا هم ورسلامه غشر چې د کال د استعمال نه حاجت یا زیاتې د بل قربان زکات یعنی کوم توپ سبب د دیني ګټه تورنک ها راز خالد پختنی ته د وی نقصان په هر زکه سړی پری کې هر زکه غورځول نه دا جایز نه دی د انسان جزده مکرم دی ل ویخته او لوکان باید محفوظ ځای کې واچوله شي د آداب و ناراضی دی ولقد کرمنا بني ادم د آیات لاندې مفصلین د تشریف قبل پښتنه د پلار مې لگ ناروغه دي کومه دوا څو وایو چې د مې کوه ولا شفاء او د الحمدلله کې خدا یو شفای شفیه نوم ده لغین غیر د امام بوخاری رحمت الله علیکم حدیث د سید الکائنات نقل ده اغه جي بسم الله يرقيك الله يشفيك من كل داين ومن كل عين حاسد يوزيك الله يشفيك <تصفح> <تصفح> مننه فوردوچي يو نظر موننه لوي چي کدا کارو شو مثال په سالا او په خيرات او وزغړو جي په خيرات کو نيمای کور کې وساتو نه نيمای نشي وساتو لکه دلمن سير سردار ټول اوليږي مونږ تاسو بخپل مې تقسيم کو نظر کې دا دا او اصول دادي چې خپل ناظر چا چ نظر کړي دي او داغه اصول او فرو بلار مور اولادونه د نش خوڑل زکه بیا د نظر نه دي نو امید ده چې دوی نظر کی چالو ولوني کوم بل پښتنه کوم امام د ماش مستحق دي اوه د خوري تفصيلي خبره اقدر مصل پلاندا کی ورته وای پلاندا دا چې هر امام چې تاسو د امامت کی ماشورته ورکوي کغه غارته به سرمایه ولري زکه هغه خپل وظایف هر څپریخ وي تاسو ته امامت کی نو متأخیرین فتوا ده چې تاسو ورته ماشورته کوي بانی اور ته مو جوړاوي كاملوي چې عاشق عاشق د ماشوقيته درسیتو لپاره کوم درخواست دا ما دا نه دقدر مسیره زکه دا زمون په دین کې دسې وصنه دا نشرح لك صورت ډیر مفید دي چې سينه باندې ول تاسو کی دي او د صورت علم نشرح لك دا وې وکړه ته پنځه کر درې الله شفاء ورکړي ان شاء الله نصیب الله وې چې سهار منزه مثال امام پسې کده چې ډېډې دونکې سره مخامخ کیږي کله چې جمعات <متحش> کې بس امام په فرض ولاړل جمع ولاړ د فرض کې روسته سنت څنګه نه سنت بیا م <متحش> کوي فرض مکړ نو سنت <متحش> بیا چې کل مره وخته <متحش> نفل م <متحش> کوي د دواړه قضای د سهار مکه د مصبخین نمخ مننه څخه دا چې تخبرونه پاي شي بيدره ته مننه کوم ادم ګرامنډن کول تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي تربیا چې تاسو په درنه خدمت کې حاضرې گو تر هغه مه پلوه مهربان رب سپارو هر چیرې چې اس سروغ جوړ شال